بڑا عاشق ہے جی قربان, بڑا عاشق. کس دا عاشق ہے؟ یا حلوہ سلام علیکہ, یا پلیٹ سلام علیکہ. پدی چوک کے پرون جلسوا پالوا او په چارنو کوله تاسو را ټول کړی وای. الحمدلله نن مونږه په وګي ګډه دلته کېنولې الواګانې در باندې تقسیم وای. دیوبندیان د رسول الله دشمنان نه دي, د الواګانو دشمنان دي, د کیرونو دشمنان دي. د رسول الله د توبه استغفار, د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دی کپ خیال کې او خبر ادا سے تیرا شوا چا د شان اقدس خلاف وا عمر لب کافر او بیڑا بد تباہی. عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان داغ مقام کہے گلتے اسی رسول اللہ دے دشمنہ وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور نہیں من دے دے نور ماتا گو رہی خواہ پختو ان کو پوئے گئی گنا نور نہیں من دے. دا یو مسئلہ دا انگریزانو زمانہ کی چیر شوے وا. انگریزانو وی چې دا دیوبند خو مونږ د پاره یو قلا جوړه ده او مونږ تبا کوي, راشي ولدا سے سم مسئلے پیدا کوي. نو مال را خوشے کو مسئلے پیدا شوے, علم غیب شتا او نشتا او رسول الله نور دے او نہ دے او حاضر دے او نہ دے او حاضر او دا مسئلے پیدا شوے. علماء دیوبند تی اون خطر ور سرا او انگریزان د خیر په غونډه کې ناست. اوس دې طرف نه مال را روان دې طرف. نو مونږه خو کمزوري یو کړه, کمزوري خو یو, پیسو ته نه شوټینګ. به قسم په خدای دې چې په دې په خبر کې یو مولا دی, یو سړی ولا راغی وی جی خزه مې پدرې کانی طلاق کړی دا څنګه چلو مال راغی مال پدرې ویلو ما یو دو درې دی ویلې دی ویلو ما دا طلاق غلیظه دی او حتی تن کې حزوجن غیرنا بغیر بکار نه کیږي چې بل ته نکاح کیو. وی چې دا ډېر ګرانه ده د پښتو ملک دی. ما چار سین زڅو وی څه گنجائش به ونشي ما بالکل نه کی. وی چرته یو ګټ کې یو ګټ کې څه پیدا کا ما وی چې بالکل نشتا. لاړو صاحبہ لوی سړی تا ورغی او چتلو نو دا پیښور کې نن بیان سحر روغنه پخای پیژنې وړي په ومګیو دسه هغه او پکې لگا الوام کې فجی دا مې وروړي دي. ها ډېر ښه چای اوس سبا بیا پدرې مورس چورغه ویډیو مسله په خلا وې څه ودا سي خزه ته مې په غوسه کې وېلې چې یو دوا درې دا ټکه مې یاد لري. بعضی سړی راشي چې مولانا سے په غوسه کې مې وې چې یو دوا درې نو په ایمان وای چې پر رضاوم سو خزه پریدي چې په غوسه کې نه یعنی په خوشاله سو خزه پریدي چې په غوسه کې نه خو غوسه یې نو پریدي کړ په غوسه کې وی جی دا سي دیو دوا درې مې پوره نوم او بالکل غوسه کې مو مزغوم انکار نه کول نو ورته وای چې کل تو وتامینا کل وتامی سبا بیا سے بروغنه سچ دا دغه اورې کټلمه او یو امړې د لاورینا خوشبویدار او مزیدار دیکھو ګورئ د خار خلګې ملوانه غړې نه لوا خورن لاوري دی الوائی کینه مکا چھوڑی ایک مولا ته تو 10 کے لاوري دی دکان ته سویلے کھلوتا ہوئے ملک تاسو وران کو ظالمانو نامې زمون بدنامي تاسو سار دی الوایانو باندې وګورئ چې څوک ولاړی دا پوره او کتلمه ته خوره او کزه ما هو کپدی 15 کال کې خورلی زهر به می خورلی بیا صاحب یوړ ورته وای چې
دیتا اس گورا گل نو گول مگول رکسی ہیں کسی نو کہہ نہیں تے راتی جا کے اپنی رن نو کہہ کہ تنے منو قبول کی تو ہے وہ کیسی ہاں تو کہہ کہ من بھی تنو قبول کی تو ہے تبس نکاح ہو جیسی خود دوسرے ملا کو نہ پوچھئے ظالم نے ملا تباہ کر چھوڑ سنی تے ہفتے وچ کدی کدی تھے آیا کر آغخ پہ پرو تو وہی تیرے جت تو قربان جاواں میرا تباہ غرق آیا انہا ملوانے نے اور بجلی گرد ملا نے بھی منو تباہ کیتا آیا انہیں بھی غرق کیتا ہے کہ بالکل روانی ہوندی ورتے ہوئی چی بجلی گر ملا نو چھوڑو بڑا ظالم آدمی ہے اتھے کدی کدی آیا تھا کہ گل نو گول مگول رکھ کے دیکھاؤ گو رہی نمونگا طبعی طور کمزوری خویو کن ٹنگے دے نش پیسو تب مونگ سنگ ٹنگش دالین اس دے طرف نہ را روان دے تاسو دے خبر نہیں دے طرف دا طالب پا شکل کے را روان دے دا مدرس پا شکل کے را روان دے دا امی او دا عوام پا شکل کے را روان دے دا جی او دا شیخ او دا تسبو پا شکل کے را روان تو دی خبرہ پوئے گی دے طرف تاسو گوئی دے خبر بت ہائے ہوئی ہائے سو شو لکا وہ جماعت کی جگہ رو شو لکا پسو شو وہ دیکھ جو استاذ ہوئی چالوان نشتا چاوشتا چاوی نشتا چاوشتا چاوی نشتا تاس ٹوس پہ جوڑ شو غوبل جوڑ پادیرہ دا غوبل جوڑ بازار کے بدا غوبل جوڑ دا لے پیسو تٹنگے دا ڈیر گران ہمیشہ دو پارا مسلمان قوم کی طبعی کمزوری ضرور شتا او داغی ایمان دا فساد دا پارا ڈیر زر خرید کی اغورزی یو بم راتا چاو خود مسلمان رو رہے دے او اغا بم دے چھ سلور خپی دی او اغا دا سے دے چھ بس سشی پورے ہو لگے مقناطیس تے اغا پایو کے ان خلی او داغی امیخ کی تیزے ٹیمنگ فکس ٹیمنگ شروع شی چھ ٹیمنگ شروع شی بس چا وقت رو چھ بلنک دا مسلمانان روڑی تاسو خیال راگی چھ نو یو طرف تا خو پا ملک دا قہر نازل دے دا عذاب پہ نازل دے چی روس او امریکہ تا تباکول غواری اب بیل خبر آنا چے یو درے گڑگڑی مونگ ترالی گلی دینو امریکہ زمون دیر خود دوست ہے ہمارے بڑے دوست ہیں ہمارے دوست کا پتہ سن 71 میں بھی لگ گیا تھا دادا بیڑا در روانہ دا او ست بیڑا دا او دانا چی بنگال رانا بیل کو بیڑا زمون تباہ کرا او دے خبیث ملک بیڑا لارا رسیدل نوا نو پاکستان میں شد امریکے پا غلو ٹھیزونا چولی دی سوٹا امریکاو کی او ٹھیزونا پہ پاکستان اچھئی راکٹ امریکہ والو زئی او ٹھیزونا پہ پاکستان اچھئی راکٹ روس والو زئی او ٹیزونا پہ دوی اچھئی تو خو پا دیکھ پل ملک ماتا سیزدان ہو خواہ تا تروس اوکڑا سا چین تا نا روس تو آزاد دے امریکہ و روس تیاری گی روٹی خلاصا تا اوکڑا سا یو جی پی رب داغا کرے دے وی دا پاکستان جوڑ کرے داغے سپیر پارٹس دا بار ملک نہ روڑے دے ڈبرائی پی دوی ٹیٹ کری وی دا مونگ جوڑ کرے ڈبرائی پی دوی ٹیٹ کری تا تگوراو جیپ جوڑو لے بائی میں لے ونائی شو پا ترجمی باٹنگڑ واری تا تگوراو جیپ جوڑو لے تگورا جیپو نا خو انڈیا جوڑ کر جازو نا خو انڈیا جوڑ کر نن بحری بیڑا دے ہندوستان پوبو کی چلی گی بحری بیڑا نن ہندوستان ایٹم جوڑ کرے تتل ہے نہیں امریکہ تا چچا غدے والا چیزی ترسو پورے زو صدر انزو ایٹم بم نہ جوڑو خود تو مخا پاکے گا وی ورطا کنا منگ بوالے ایٹم بم نہ جوڑو ولی بے نہ جوڑو زکا بے نہ جوڑو
لکه چې عرب لګیا دي د اسرائیلو د لا سوال خوري ټکول خوري بهای ولا تبا کړه اسرائیلو سپورټ کوي امریکا دغه سبا مونږه نیټم نه جوړو چې دا سیلاب په خیر خیریت را باندې زر راشي او بس پور کاین زکه به نه جوړو کله اسلام یعنی یوازې قاضیان مقررولو ته د عمل پاتې دی بس قاضیان الوی اسمبلی پاس کړه قاضیان اوس ته به ګوره چې قاضیان به څو دا قاضیان وای کنه چې ګل نو ګول مګول رکھتی ہے کسی نو کہہ نہیں قاضیانو ضرورت نشتا ضرورت دے ٹمبم و ہیڈروجن بم دے عذاب و سیلاب په سر ولاړ دے قاضیانو ته ملک نه دی پاتې کدا ملک شریعت واری اول خدا ملک وګوره دی خو وګورئ